دا د امریکا په ورجینیا ایالت کې د افغانان د ملاتړ مرکز دی. دا مرکز د امریکا د متحده ایالاتو د مهاجرت او تابعیت ادارې یا یو ایس سی آی ایس او د امریکا د بهرنیو چارو وزارت په همکاري جوړ شوی دی، تر څو په متحده ایالاتو کې میشتو افغانانو په ځانګړې توګه نویو راغلو افغانانو سره په بیلابیلو برخو کې همکاري وکړي. د امریکا د متحده ایالاتو د مهاجرت او تابعیت ادارې د معلوماتو پر اساس په دې مرکز کې چې د څلور ورځو لپاره جوړ شوی د مهاجرت په اړه خدمتونو، حقوقي مرستو، د استوګنې ځای برابرولو، د کارموندنې، روغتیایي چارو، د خوراکي توکو، ښوونې او روزنې او دغه راز نورو برخو کې مرسته او همکاري کیږي. سلګونه زره افغانان چې په تیرو دوه نیمو کلونو کې ټول امریکا ته، خصوصا دلته د ډي ام بي سي بي ته راغلي، په لویه کې ځان ته یو ژوند جوړ کړی، په خپلو پښو باندې ودرېدلي. خو په دې کې یو شمېر لا هم داسې شته چې د ګڼو ستونزو سره مخامخ دي. چارواکي وایي چې په تیرو څه باندې دوو کلونو کې چې په زرګونه افغانان متحده ایالاتو ته راغلي دي، د استوګنې دایمي اسناد یا ګرین کارټونه یې ترلاسه کړي دي، خو لا هم زیات شمېر کسان د دایمي استوګنې اسناد ترلاسه کولو ته په تمه دي. د دایمي اسنادو ترلاسه کولو لپاره تر ټولو لومړی دوی باید اقدام وکړي، باید غوښتنلیک وسپاري. د ډیری کسانو غوښتنلیکونه منل شوي دي او دایمي اسناد یې ترلاسه کړي دي. د دوی لپاره دویم قدم د ګرین کارت اخیستل دي. خو د مهاجرت د برخې حقوقي کارکوونکي وایي چې د مهاجرت د اسنادو یا اسایلم بهیر زیات وخت ته اړتیا لري، ځکه د هر وګړي امنیتي مخینه څیړل کیږي. کسان چې اسایلم یې پندنګ کې د یو پروفایلی نه درغلی، د پناهګزینې قبولی نه درغلی، موږ هغوی ته باید یو سل پنځوس ورځ نه یو سل شپېته ورځ نه چې اسایلم لیږلو ته یو نه وخت تېر شوي، کاري پرول ته ضرورت درلود، موږ د پرول دوی یعنی بې اسناد نه پاتې کیږي. د تخلید بهیر یو شمیر ادارې وایي چې لا هم په افغانستان کې په زرګونو کسان پاتې دي، تر څو متحده ایالاتو ته د مهاجرت ځانګړې ویزې یا ایس آی وی ترلاسه کړي. څومره چې زه پوهیږم، د متحده ایالاتو د حکومت لخوا د افغانانو د تخلي بهیر دوام لري. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت له فدرال حکومت سره کار کوي، هغو افغانانو چې د متحده ایالاتو ملاتړ کړی تخلیه کوي، او د تخلیې د برخې ادارې هم په دې برخه کې کار کوي. د افغان مهاجرو ملاتړ ادارې وایي دوی هیله لري چې له افغانستان د ایسایوي یا ځانګړو ویزو درلودونکو کسانو د ایستلو بهیر چټک شي. د 2021 د په اړه چې موږ د سټیټ ډیپارټمنټ سره تماس کړو، یو لک 250,000 نفرو د ایسایوي دغه برنامه ته اپلای کړو، چې دا ډیر زیات دی او په دې وجه باندې دغه پروسه ډیره سلو ده. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت د معلوماتو پر اساس د 2021 کال اگست میاشتې راهیسې لږ تر لږه 1,25,000 افغانان متحده ایالاتو ته راغلي دي. په متحده ایالاتو کې د افغانانو د میشتولو لایحه یا افغان اجسمن اکټ چې په اساس به امریکا کې افغانانو ته د دایمي اقامې ورکولو او نورو اسانتیاو برابرول ته زمینه برابروله، تر اوسه د کانګرس لخوا منظور شوې نه ده. که دا لایحه د کانګرس لخوا منظور شي، نو په امریکا کې به افغانانو ته چې په بشر دوستانه ویزو راغل دي د دایمي اقامې لار پرانیزي. وحید فیضی، د امریکا غږ، واشنگټن ډی سی.